آیا سیاست داخلی امارت اسلامی در سال 2022 میلادی دلیل کلان برای شناخته نشدن حکومت سرپرست از سوی جهان دانسته می شود؟ سیاست داخلی چیست؟ امارت اسلامی چه گام را برای بهبود وضعیت در ابعاد مختلف در داخل افغانستان در یک سال اخیر برداشت؟ چرا سال 2022 سال پر برای بانوان آزادی بیان و حقوق بشر در افغانستان دانسته می شود؟ حکومت سرپرست چرا تا اینجای کار برای تهیه یک قانون اساسی موفق نشد؟ و در نهایت میاد حکومت سرپرست چه زمانی پایان خواهد یافت؟ درود بر شما به این ویژه برنامه تولونیوز خوش آمدید من شمسمانی هستم و این پرسش ها و پرسش های دیگر را از مهمانانم در این برنامه میپرسم مهمانان این برنامه آقایان ماین گل سمکنه رئیس حزب حق و عدالت آقای فضل رحمان اوریا آگاه مسائل سیاسی و سنگر امیرزاده رئیس گروپ تماس برای صلح هر مهمان گرامی را بسیار خوش آمدید میگم به بحث آقای امیرزاده اگر بحث را با شما آغاز بکنیم سیاست داخلی چی است؟ بسیار اهمان رحیم سیاست داخلی و سیاست خارجی بر اساس یک قانون اساسی تشکیل میشه با وضع میشه و در روشنی و باید تمام... حقوق اساسی شهروندان چگونگی رابطه با مردم با ملت همو جامعه و بهخصوص چگونگي کار و سیاست و حضور مردم در جامعه در حکومتداری و همچنان شناسای جامعه طوری که باید همه حقوق خوده د او باید ببینه میتوانیم بگوم که یک سیاست داخلی خوب است تفاهم مذاکره و از طریق یک مکانیزم که ما برش قانون اساسی میگیم این موارد ایمال میشه که متاسفانه ما این موارد را در امارت اسلامی تا ندیدیم آیا فکر میکنین یک سیاست تعریف شده در بعد داخلی در امارت اسلامی میبینین شما؟ ما فکر میکنم که وقتی که امارت اسلامی به بار دوم حاکم میشه و در موارد بحث های زیادی ما شما انجام دادیم طولی بیشتر نزدیک به دو سال اما بحث ما است که وقتی که بحث سیاست داخلی را میبینیم بیشتر سلیقه محور است تا قانون محور ما حداقل بحث شروان دی افغانستان تا اونوز یک چیز مکتوبی را ديدان ندي تم که ا و دم په فومه کې امارات اسمه 1 سال بعد از امروز کجا میبوش نقشه رای نقشه را چی است و حداقل صلبات به کجا هستی حداقل در سیاست داخلی 1 سال اخیر خصوصا سال 2022 ما شاهد حذف یک یک قشر بزرگ از جامعه ما در کار سیاست سیاست بهرصورت در کار او تعلیم او تربیه تحصیل و حضور در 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 مسائل اجتماعی و فرهنگی در مجموع اینا به شکل تدریجی و بلاخره کاملا حد اقل فلن حذف شدند و ما نمیتونیم بگوییم که پیشبین حد اقل فردا نیستیم که بر اساس کدام میکانیزم کار پشمنم من فکر میکنم بهشر بر اساس فیصله شورای که در یک موقعتی است ا زه په نسان یا قندهار یا شورای وزیران انجام میشه یا چند نفر از بخشای فرهنګی یا سیاسي تصمیم میگیرن ای ا اعمال مت تطبیق میشه به اساس توس ممکن از طرف منسوبین و یا سیاسونا امارت اسلامیه د مسله تلاش شوه دا باشه ظاهرا ما چیزی ره نمی بینیم که در رابطه به موضوعات قانونی و میکانیزم هایی که او پذیرفته شده است و, و بتانیم از طریق یک سیاست داخلی مدون بتانیم در مجامی به ملی هم پیروز و, و, و بتانیم منافی ملی خوده خوبتر به دست بیاریم تا انوز م خودم شخصا شاهد یک چیز خوب نبودیم ما یک مثلا میخوایم جمع هلی. کنم ما در قسمت امنیت فیزیکی توجه از طرف امارت اسلامی اقدامات خوب انجام شده در قسمتی که شاید حملات ده حمله دایش بودیم اما شاید دیدیم بودیم که توسط منصوبین نظامی امارت اسلامی بالای پناهگاه دایش حمله صورت گرفته و ما تانستیم در رابطه تا جای زیاد موفق عمل کنم امارت من فکر میکنم فقط در بود بود امنیتی میتونیم یک دستاورد قابل ملاحظه موجود است بله. اما ما به حیث یک شهروند افغانستان از تمام حقوق اساسی خود محروم هستم و و او قصاصی که باز اگر به با تعریفش بریم همتون میفهمید مساله چی است متاسفانه ما موضوعات مساله چیزی نداریم بسیار تشکر اجازه بدین برمیگردیم به شما قای اوریا 16 ماه و 15 روز از حاکمیت امارت اسلامی در افغانستان میگذره یک سال بالغ که سال 2022 بود را پشت سر گذاشتند فکر میکنین به اساس چی پیش میره وقت آقای امیرزاده میگه که ما به عنوان یک شهروند افغانستان از همه حقوق اساسی خود محروم هستم من نه تاسو ته درنو میل ته او درنو اورېدونکو او لیدونکو ته کمی سلامون زړه <applause> له که اجازه را کوي کومه مقدمه ولرمه ډیره لاند او یو مخالونه کې په افغانستان کې د بینینسوان پروگرام دی او کودا د تطبیق ناکامي او دلتا د افغانستان جهات حمله کوم کیږي او د څلور کلو څلور میاشتو شپږده ورځو لپاره یو حکومت د استاد رابالی ترمشری لاندې رامېست کېږي او دلته ਖوصه په خوصه جنگ وي د هيواد په هغور ګډ کې یو پاچای وي ترنه د کابل ښار کې په صلاحو یې زره انسانانو خپل ژوند له لاس ورکړ او کابل ښار په یو خندواله باندې تبديل شو په دغه سی وخت کې اسلامي امارات ماین ترازي او د هيواد په ويا تیا په صد چوپات په باندې تسلط پیدا کوي ورسره جخت بهرنځ واکونه په پاکستان د امریکا تر مشری باندې غلط کوي او دغه مشران غو وخت کې دا راکیوی چې باید غټ غټ په مونږه واچول شي او څه نو توکوم په مونږه غرزې دا واړدي خو د بي پنځو د ترشيري لاندې د تا یو جمهوریت جوړيږي او جمهوریت شلکالا دوام کوي او په څنګه د شلکارا سره جګړه بیا هم امارات اسلامي شلکالا جهاد او شلکالا ازادي بو کول کوي بریالي جنگ کوي نه تر هاه جنگ بلکه زواکونه ډیپلوماسي په قطر کې د سول لپاره خبري اترې او دواړه موازی مخکزي او بلخره بريالي کیږي با لاستراولن بهرني زواکونه له افغانستان څخه وزي چې دا ډیره غټه لاستراولنه هم د افغانستان لپاره هم د سیمه لپاره هم د جهان لپاره ده د افغانستان استقلال اخط ولواکی لاسترازی خوان د جمرت نظام پرشل سوی تقریبا لاله په بنول تریا پوری نوای نظام نوای حکومت جوړیږي او په څنګه دي کی عمومي عفو صادریږي او پتیرو څکم 5 لس مېرشت کې دلته اسلامي نظام شتون لري حکومت شتون لري قائد شتون لري چې قائد قایده اسلامي نظام دا اسلامي حاکمیت دا اوه امیر زاده مګه ک یک چیز تعریف شده ما نه دا نم در مورد سیاست داخلی نظریه درست که گفته میشه یک نظام اسلامي مختلف دیدگاه دی دغه دیدگاه ته همزه درناویلر ما مونش پارهست پینځلس میاشت کی دلته اسلامي نظام لرو اسلامي چوکات لرو شریعت لرو او دا گام گامبندی عملی کیږي او عملی سویدا دا په دې معنی نه دا چی او په څنګه دي کې عمومي عافه د ډیر غټه لاس تراونده او په چیرو شپارس بیاشت کی یا پنځه لاس بیاشت کی په سلهاو اقتصادي پروژه سیاسي پروژه فرهنګي پروژه په عمل کې پالیسو دي امه د افغانستان سیاسي اقتصادي ټولنی او سیمیز جغرافيہ کې دغه بیرونی لو بړه لو با ډیره پیچلې ده چې بهرنۍ او کورنۍ سیاسي سترا یو ځای کوي او د دې په مابې کې عمیق تړاو راویس تکري د بهرنوي ځواکونو وتل یا استلاب پاکستان څخه نه تنه هچ افغانستان کې بنسټیز او بنیادي تغیرات یعنې یو ستر انقلاب راویسه دا د سیمې په کاچا باندې بیلانس او توازن چې د د دستور د سترو لوبغاړو په مابین کې ودي هم تغییر وکاو د چین په به ګونه بپرسم امارت اسلامی آیا موفق بوده در سیاست داخلی خود در سال 2022 و, و فکر میکنین که مهمترین عاملی که چرخه حکومت داری را دا به در میاره چی است وګورئ چې سل هیڅ حکومت بریالی نه نوی هیڅ حکومت سل پیصده خپل کارونه خپل پلانونه په عمل کې د سپلیکولای دغه بحراني شرایط چې چله اشغال ورته اوران ویجاړ افغانستان پاتې وو او افغانستان د نړۍ نوی پیسه د مخدره ټوکی صادروله افغانستان د نړۍ پاسټ هواد وو او یا یا ټاپه صد خلک د پختر کر خلاندی وو دغه سی اوران ویجاړ افغانستان اسلامي امارات په پا میراث پاتې شوی دا او تر اوسه پورې سره لدی چې بیرونی تحریم ندی سرل دي چې بیرودي فشارونه دي په کورنۍ سیاست کې په بریا لی ټوب سره ګام اخیښته ده, ده مثلا هیڅ شک نشته چې نیمګړتیا وی هم مثلا څو ګام کلونه کې برداشته شوې ده در سياست داخلي چی است به نظر شما قایب اوریا خب دیدین مشاهده کردین امجا بودین مثلا په اقتصادي برخه مثلا هاو پروژه 포عمل کې په دې سویډي او د اسلحه پروژې د تاسو تلویزیون نشړکولي دي ولی مې وینم چې وضعیت اقتصادي مردم چی ګونه ست وضعیت اقتصادي دا دوا دوا عامل لري دوا لا بیلونه لري یو د پاکستان اسلامي اماراته د 1 یو ټوله په چاغه ویا په صدق فقر کې کېلو دا 1 یو ټوله په چاغه حواد وران او جوړ و او اسلامي امارات له تحریمونو سره مخه ده د اوسنې فقر چې مونږ وینو بانکونه تشتی زمونځوادان مهاجرت کوي قطعا دوه اړتونه لري یو شلکلام اشغال او بل تحریمونه او په دغه یو شرایط کې حکومت روسا په توان دی لید چې خګامونه وچت کې د ښکب سره چې نیمګلتیاوې يمستا <applause> مثلا دنجونو په مخ باندې د مکتب تعلیم <applause> او تحصیل دروازه بند دي دا نیمګړتیا ده چې دا نیمګړتیا باید لریسی در مورد شد من از شما میپرسم آقای سمکنه در می یک سال که گذشت مردم و جامعه جهانی از امارت اسلامی چه انتظار داشت؟ آیا فکر میکنین که آنچه انتظار میرفت که برای این سال در افغانستان زیر حاکمیت امارت اسلامی انجام شود به گونه خوبش انجام شده باشه؟ ماننه دلوي بخون کوم مهربان الله په نامه تاسو ته د میز جوړونوالو تاسو ټول لیدونکو او درونکو تسلمونه وړاندې کوم وعليكم السلام تم داوه چې کله په افغانستان کې صلح راشي نو د دې صلح هي سرا جوړت به هغه نه خواله چې په تیر شلکلن داور کې رامسته شوي دی یو په نو بات سره به اصلاحات رامسته شي نو ور سره جوخه به اقتصادي او علمي پروژي په افغانستان کې پلي شي چې صلح هرغه دی صلح fiziki صلح وا لا تر سپور سياسي صلح نه ده هله دعوي چې دا fiziki صلح به په سياسي صلح باندې واوري یا نه دا چې د افغانانو لکه څنګه چې په دوحه کې د اسلامي امارات مامورینو به دایمي وایل چې موږ دی کوډراتن هیڅ هر نه غواړو مونږ د ښځو د لنرو د اته ساتاکار او امدا سه د یو د تعلیم حق بو محفوظ وي په افغانستان کې بو حکومتونه چې مستر ازیب د اکثریت په خبره ازی چې د تټول دوی بخپله ویل چې مونږ د 13 16 کړی دي خو کله چې امدا امیدوري و بلخره جمهوریت اوولنا خلق په پیدل کې د سکوت کوي نو زکه چې Ignor shوي او عمل نن امه غو چې برته وضعیت تغییر وموم ورو ورو دغه مسایلونه چارواکي لاس پر سر کېدل او شاته تاګي کوي البته په اسلامي امارات کې بعضي مسایل داسې دي دا چې سړای باید درک کچېره امه په لسیته تداوم ورکړای وي لکه څنګه چې په دوه کیلو کې دای شي چې د یو لړ مخالفتونو سره بو د خپلې د اسلامي امارت په ترکیب کې به مخالفتونو سره مستشيو نو د تطکات تا سره تامه دا داوا چې د اصلاحات پر رزي لکه نووس یو سند سره مړاوي شاویدا هله منتي دا چې په دې باندې بلสาร جواب امطوري کې مې ګن کې انتظار ان بود چې صلح فیزیکه جواز رايته به صلح سیاسی این مګ نه شود وعدهای کی داده شده بود بر خلاف ازو در سال 2022 فکر میکنین عمل شد نو ملګر هم پدی باندي بحث وکړي با افغانستان په داسی او حالت کې را پات شوې و چې دی لکیو مریست چې سیروم استنول غي ک چې سیروم ترنلري کې ممکن دایمټ شي نو اسلامي اماراتم د دی ډیرو غاڼو ستوندو سره مخامخ شو هم د داخل چاوکړ دي امارات سره او هم د غونډیو سره امدا سي دي نړیوالو سره پستونځو کېره خيل شو دی بنديزونه په ولګي د لهغه پیسې چې د افغانستان وی اغه بلاست نه ورغلي بلعکس د ماجيرينو یا د خلکو وتل د افغانستان نه پایل شول بيدون دي دی د نه چې په پی باص پیوشي دا هغه څه وو چې په افغانستان کې یو بېبوري رمسته کړه نو باید د بېبوري نه وي او د دې لپاره چې چارواکو هغه څه چې ورته اړتیا ول کا اساسي قانون د لپاره فکر کړي وي د سیاسي جوړښت د لپاره فکر کړي وي په افغانستان کې یو ملی کانفرنس راغښتل شوی و چې په هغه کې دی لوی جرګې د پرای واي اجنډا جوړه شوی وي چې ترڅو د افغانستان ټول اقناف اکشار پیوه اتحاد او اتحاد راغلی و چې تر اوسه پوري نه دی کار هلی کار ته تر هدف پوري نه دی سپره ل شوي اته په اکثریت اداراتو کې خلک په کار بندي نه پیږي خو د دې سره څنګه هغه فاحش اداري فساد چې و هغه هم رقم شوی دی ان وی کولای شو چې دوی په د لاندو وخت کې آګه ادارات چې سره پشلشي وي او بیرته سره راټول کیږي دا واقعیتونه دي سترګې په پټې نشي د مرودایو خدمات او عامه ایرای خدمات به مردو مسوی نهود هاي دولتي نه ها هم پر وسش هاي زیاتې وجود دره حتی بسیار ها میګا کی بسیار از ادارې ها فعالیت اونچنانی نه دره خو نو په هر ځای کې چې هر کار تر سره کیږي دی غدي پر یوه اراده ده یو پلان دی او بل اقتصاد ده. چې په دې پلان گزارای کې موږ ستونځي لري ځکه مصلحکي کسان نشته غیر مصلحکي کسان دي دی لکه ډیر مهم رول شلوبي دلته اقتصاد دي موږ د دی اقتصاد د ورو کډ سره مخامخ یو موږ بانکار نه کوي نړیواله موسسي چې په کوم قوت سره اختا به اغه لاس په سرې شوې دي حتی یو کورونا رقم کړيدي دا غسل امليون دي چې د اجراتو دپارې په سنیم ګټیاشته ان موږ ان چنت انتظار داشت مردوم و جامعه جهانی که ممکن در سال 2022 کې یو سال بالغ اسلامی ممکن قدمҳои را بردارا فکر میکنه ان چنت انتظار میرفت نشود نوترو سپوری خوبه بسیار تشکر آقای امیرزاده خب اگر از چهار ماه نخست دوره امارت اسلامی بگذاریم در سال 2022 دو و و دو که دوازده ماه مکمل میشه در این دوازده سال ممکن بود که چیزهای که در حاله از پان باقی مانده تا اینجای کار برایش قدم های جدی برداشته شود مثل قانون اساسی که سازوکار حکمتداری را مشخص میکنه مثلی که مثل این حکومت سرپرست جایش را بسپاره به حکومت دائمی شما فکر میکنین تعلل شد یا اینکه که برنامه برای یک چونین چیزی وجود نداشت اما نیسته ما فکر میکنم که اگر همی چار نیم را کنار بزنی و او بهانه هایی که در روزای نخست ایجاد میشد حکومت سقوط کرده ویک نظام از بین رفته اما ساختمانهای نظام و موتر نظام ادارات نظام بسیار منظمتر به اختیار حکومت فعلی قرار گرفت ادارات خدمات ملکی کارهای خدماتی ر که انجام میتن تا به ایشدکه فعال شو بخشهای نظامی هم فعال شد اما وقتی که شما میرین ا بیشتر میر یک کارهای اداری میدانمدر قسمت ببینید مثله خ... کارهای خدماتی اگر ببینین شما در پاسپورت به یک عالم مشکل مواج شدین و هستین تانز که به این امارت به ای تو یک کار یک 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 تصمیم بگیره مسئله نکاخت است این موارد است که روزانه به هزارها نفر برش با مشکل مواجه است در ادارات مختلف هم چیزی که سمکنه سب گفتن ما تونوس افراد مسلکی را نداریم و به کارا که توقف پیدا میکن نظر به مو نبودن دانش است ما در قسمت سیاستی که باید انجام میشد باید روی یک مصالحه ملی کلان باید فکر میشد ببینید ما فقط م ب حی م خوده سخنگوی مردم میدانم سخنگوهای حکومت اونها ترفداری از حکومت ها میکنن حکومت هر خوب بدی که میکن ترفداری شه میکنن م د او رابطه بحث ندارم و حق هر حکومت است در این یک سال فرمان پشت فرمان در محدودیت های خصوص قشر بسیار بزرگ اکثریت جامعه شما ببینید که در یک حالت خفقان قرار گرفتند هدفتون زنان است بله. که هفت فرمان از در این سال ببینید از کجا شروع میشه از از کار در ادارات دولتی شروع میشه بعدا به مکاتب میره як مدته پونتونه شون هم بسته میشه بازوباره آغاست میشه و بالاخره د اکثر حد میرسیم که مطلق تمامه ادارات کی دو خانم ها حضور داشن چه داخلي و چه خارجي خانمای یوانسان ازو مطلق ترت مشن او حذف میشه یک سال بسیار بد بر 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 خانمای یوانسان بود و ای ام وجهه امارت بسیار پایین اورد و مو تعهداتی کی داشتن و مو کلیپ های شان که موجود هست اینا ره پیش ما ملامت میسازه و ما می بینیم که به تعهدات خود پابند نبودن تا فعلا خبمی ترتیب هسکه بعدا باز رهبری حکومت چه تصمی میگیره اوره نمیفهمیم ما در رابته به ای که شطور بریم به طرف یک حکومتداری کلان خوب و قانونمند اقدامات قابل ملاحظه نداشتیم هیچ چیزی نداشتیم فقط یک کمیسیون تماس ایجاد شد با بیرون از کاسوای کې در نظام قبلي بودم ای امو کمیسون کاپی پیسټ کمیسون حضرت صاحب اس خدا وبخششه کې تسلیمې میخواس طالب هغه وخت هم شورا سال ما ننی امو کمیسون صلح بو تو وخت او تسلیمي تسليمي به معنی دا کې چې شما بین هر چی ما میګیم قبول کړئ او باسه وخت طالب هم نه ما ته الله هم کار حکومت فعلی ما شروع کړ دا امارت اسلامي ولی یک یک آغاز خوب است ای باید تقویه شوه با یک نتیجه برسه که باید از طریق یک تفاهم کلان سیاسی ما باید به با یک, یک نقشه رای سیاسی باید گام برداریم اگر می خواهیم منازی دوامدار چند سالی افغانستان حل بکنیم اگر به این فکر هستیم که می خواهیم این مناظر حل بکنیم ما یک سال هدر دادیم و یک سال ما فکر میکنیم که باید چیزهای بسیار زیاد انجام می یعنی چیزی انجام داده میتونست با توجه به محدودیت هایی که بود با توجه به فشارهایی که از سوی جامعه جهانی مطرح بود و با توجه به اینکه آقای اوریا اشاره کردن که ما یک تحول را شاهد بودیم که نیاز داشت به زمان تا گام های نخستین برداشته میشد به جای کارهای کلانتر خب بحثی است که من بارها ایراد میکنم نظر به یک عذری که موجود است من خودم شخصا بسیار با احتیاط صحبت میکنم و احتیاط در صحبت هایم تلاش میکنم که با در کلمات احتیاط باید جا داده شوه اگر خارج از او باشه حرف های زیادی به است اما وقت ایجاب نمی کنم در این رابطه ای که وقتی که کسایی که بیرون اونو را ما ملامت میسازیم رو به را بجایشان خارج از حامیان طالبان و, و امارت اسلامی کسایی تنها فقط حق تنفس کردن دارند در دا این مملکت و حق زندگی اساسی را دارند زندگی اساسی شامل هم و حقوق اساسی میشه حقوق اساسی وقتی میگیم همه موارد شامل هم میشه کار از سیاست از حضور در جامعه است در حکومت داری هست، حق انتخاب است حق بیان است ما میگیم که همین موارد در یک چوکات باید گنجانیده شوه که تانوز نشود تشکر اجازه برم برمیگردم آقای اوریاب آیا او مردم دیگران مثل آقای امیرزاده در افغانستان تنها حق تنفس کردن را داره؟ تشکر سوال زیبا است ما باید عرض بکنیم هیچ کسی نماینده سخنگو شده مردم شده نمیتونه اگر کسی بگه که ما سخنگوی مردم هستیم یک افسانه هست ما از دو نفر نمایندگیش حرف زده نمیتونه میره خب مردم کنار بگذار و نباید ذهنیت گرایی کرد به صلح سیاسی با قبل عرض کردیم در اینجا عفا صورت گرفته عفا محتواش صلح سیاسی است عفا محتواش مصالحه ملی هست و در جریان یعنی مصالحی ملی صلح ملی از جمهوریت رهبرایش در اینجا حضور داره جناب کرزی سوا، جناب دکتر عبدالاس و ده ها ست ها دیگری هستن و هر روز شما میبینین کرزی سب بسیار جدی کن پرانس دار پس هم صلح سیاسی هست، هم امنیت سیاسی هست، هم مساله هست بحث گفتمان و, و این مسائل و که و مطرح میشه من سر گفتمانم بیم و میم سر قانون اساسی، قانون اساسی یکی از وظایف حکومت سرپرست است کله د یو ځمونې معین قانوني اساسي را بسازه او باید ا د افټونې ځمون معین کیエス ځمونې شرایط اچو کنه خو شرایطش مګر نیس خاله ببینید با عرض وکم یخت اجازه بیت او بربودي د قانوني اساسي به حکومت بدی صلاحيت وا گذر بکنه ا اما مم سره خدمات <applause> افغانستان د نتیجه مداخلات 53 کشور ویران شده افغانستان در نتیجه مداخلات بیرونی به خاکستر تبدیل شده این تنها وظیفه افغان ها نیست که کشور خود بسازه بلکه آنان که افغانستان به مخربه تبدیل کرده باید در باسازی افغانستان نقش داشته باشه به با شمول ایالات متحده امریکا مهم. که چون این تعهد در توافقنامه صلح دوحه هم سپرده بایی که بازیگران بیرونی بایی که اونانی که افغانستان به مخروبت تبدیل کرده در اعمار افغانستان نقش نداشته تحریم ها را واسطه کرده اگر اجازه بدین ما, ما یک وقت بگیریم دوباره بایدامه صحبت هاش ما میاییم رفت و برگشت کتا به ادامه خوش آقای سر گفتمان و مذاکره با بیرونی ها بیرونی ها کی است و گفتمان با کی گفتمان بین کی ها باید صورت بگیره مذاکره مذاکره سیاسی با کی ها باید صورت بگیره معمولا گفتمان و مذاکرات بین بازیگران متعددی که در میدان سیاست یک کشور بازی میکنه بازی مخالف میکنه به این مذاکرات صورت میگیره آقای اوریاب شما دفتون چیست نمایندگان مردم کی هستند کی مثلا می... در مورد مردم تصمیم میگیرن شما اجازه بدید ما ای... سوال تجواب جواب اما کسانی که بیرون ششتا یا در استانبول یا در جرمنی یا در آلمان اونا نه تنها که بازیگران در جغرافیه سیاسی افغانستان نیستن در سیاست حضور فعال ندارند حضور اونا فقط در میدان رسانه هاست ها و هم برای که با قدرت اقتصادی خودش پس اونا در جمله بازیگران نمی درست که امرای اونا یک گفتمان ملی سازبندی شود و در میدان سیاست افغانستان در بود داخلی یگانه بازیگر امارات اسلامی افغانستان هست و اگر میبود باید می شود. پس چون این چیزی وجود نداره آقا اریا فکر نمیکنید این بیانیه ها تکرار تاریخی هم داره مثلا در زمانی که اینجا جمهوریت حاکم بود به حال دیگران رهبری میکردن افغانستان را امارت اسلامی خوب اعضایش یک شمارش در دوحه بود تو هم طور بعضی ها در اسلام آباد است در حضور نداشتن او زمان هم یک این چیز اسلامی گفته حالا او وقت در میدان جغرافیای افغانستان سه بازیگر اساسی وجود داشت یک نیروهای خارجی دوم جمهوریت سوم امارات اسلامی و اینا 20 سال هم در میدان سیاست هم در میدان جنگ هم در میدان تبلیغات با هم رزمیدن و و امارات اسلامی هم در برابر جمهوریت و هم در برابر نیروهای اشغالگر یک بازیگر عمدی پیروزمند بوده بر این بنیاد نیاز بر آن شد که باید بره به با طرف مذاکره او هم همو اشغالگرا با امارت اسلامی بینشان مذاکرات آغاز شد که پرجامش منجر به خروج نیروهای نظامی خارجی شد مگر در شرایط کنونی کدام بازیگر در میدان سیاست افغانستان حضور داره فعال و تاثیرگذار که با اون مذاکره شود کسی نیست باز عرض میکنیم رهبرای جمهوریت سیاسون جمهوریت که فعلا خارج از کشور هستند اونا در میدان سیاست اصلا نیستند فقط در میدان س... میدان رسانه ها و تبلیغات وجود داره بله مگر این بدین معنی نیست من هم من هم که آیا هدف است که نیاز برای گفتمان ملی است یا نیست اگر یک چنین چیزی باشه بسیار کوتاه بگوین که است یا نیست و دو ببیلی. میگن که اگر جریان های سیاسی در داخل افغانستان فعالیت داشته باشه امارت اسلامی قانون اساسی سایر قوانین قانون احزاب همه اینها را ملغا اعلان کرده اساس می... چه فعالیت می؟ ما... ما... ما احزاب گپ جدا سوال است ما یک بار اجازه آنانی که بیرون شده اونا هم حق داره در اینجا بیا زندگی بکنه پالیت داشته باشه در عرصه های سیاسی اقتصادی آقای آقای میگه که ما تنها همه حق داریم که تنفس بکنیم ما میایم سر تنفس هم بیه. یک بار اجازه بیتین سوالتان تان تکمیل شوه اونایی که بازیگر سیاسی نیست در ترکیه است در جرمنی سولا هم صلاحیت داره بیا در کشور خود زندگی بکنه و با خاطر آوردن ابرومندانه ولات کمیسیون ساخته شد بازیگر نیست بازیگر عمده در سیاست داخلی افغانستان در عرصه سیاست داخلی افغانستان که با او یک گفتمان ملی سازماندهی شود بریم سر تنفس جناب عالی کار خودشان است که تنفس خود قید میکنه یا آزاد میکنه این همون با با هم شتم در میرسانه ها کاملا آزادی بیان وجود داره و آزادی بیان با تمام قوتش استری په تلویزیون شما په نحوی ازل هات تمثيل مشه ا موږ هم په حقوق زړه ما موافق استو باهمو دوستان بر ځن در عرص تعلیم تحصیل او کار امو زمينه او شرایط باید فراهم شهود کې بر یک مرګ فراهم شته و تقاضای موږ هم بحث یک شروند همین است چې نشود شما دلیل شل چې مبینید کې نشود ما دلیل شنه مفهمم اگر می فهمید حس میکنین وقتی میگن یک شمار کارها موفق بوده مثبت بوده وقتی میگن که این کار یا این اقدام هایی که در برابر زنان انجام شد کار خوب نبود شما فکر میکنین که از کجا منشأ میگیره از اینکه تلاش نکرد از اینکه یک دید متفاوت خب، وجود داره این چی است با به شکل دقیق نمی فهمیم مگر پیشنهاد ما این هرقدر که زودتر هم. ممکن باشه زمینی تعلیم و تحصیل برای همه خواهران و مادران ما فراهم شود طو نو هم په طاله در تعین سرنويشت خو در تعقیلی کشور خپل نقش داشته باشد حرف اخیر ما این هست کی ما ګام برمیداریم آیس تایس تا ګام ګام برمیداریم به سوی قانون اساسی و قانون اساسی خلک چیزا را تضمین خاطردند و رعایت خاطردند بسیار تشکر آقای سمکنای تو بس کی زیات مطرح بحث بود بارها و بارها سوژه های رسانه ها شده بود بحث حقوق زنان و بحث گفتمان ملی بود خواست هایی که هم از داخل افغانستان و هم از بیرون افغانستان زمزمه میشد. شد ما فکر میکنیم چقدر نیاز برای گفتمان ملی داریم و جدی است برای ادامه سیاست امارت اسلامی در داخل افغانستان گفتمان ملی و طورم تأمین حقوق زنان مخصوصا فراهمسازی زمینه کار و آموزش برای بانوان په دې ډول ورسو کې بيد موږ دا فکر ورلوچې اول د دوه په تړون کې هغه لمړی باندي شي د پرمټي شغل پايته ورسیدل امریکایان ورسره ټول راغلی له هوا د وتل سره تر ورسیدل بخش دواې مې چې هغه کې بین الاورنی ډیالوګ و چې تر اوسه پورې لای نه حل پاتې ده په غو باندې بيد حکومت زمينه مصايده کې چترسو بحث وشي پغه کې هم د موافقین اورست په ترکیا کې د لاس ورز او دپار یو کانفرنس دزین شوی او چې پغه کې ها راغ چې چې د افغانستان د توند کې تنظیم واغه پکې شاملو bale له بعد مرغله تر اوسه پوري یو کار صورت نه دی مندله د دویم بخش چې د کورني ډیالوګ دپارچیم دی منګ باید په دې باندې کار خړې وای ا بیا یو ملی کانفرنس رغ وختل شوی و چې په هغه کې په هغه مسایلو باندې چې هغه د دی کور دیننه او د دی کور نه د باندې پالیسی دی وهواد جوړي باید بحث شوی و چې دغه دی په لوی جرګه کې دو مسایلو ته یو حقوقي او حکمي بنورکل شوي بیا مونږ کولای شو چې د بهرانيانو په میزبانی د ټولو خلیه افغانانو نظر ال ته کې خوده لشي چې لا تر اوسه پورې دا کار نه دی, دی شوی دی د د خزپو ماوریت کوم ستونزې راولای شوې دي دا هم په اغه وخت کې چې په 900 شپږسل وختم کال کې د ملګرو ملتونو موسسه رامانست شوه چې افغانستانی د په خانه او غړو له جمله سره د چاغه منشور باندې خپل امزای خو دې دا د امزینو پورته موادات چې د اغه باید رعایت شي چې په هغه کې په دجنې په کنوینسنونو کې هم دا مسله راغلي ده چې ښځه او نر کول شي چې زده کړی و کی او اته څه تا کار وکي دا غو مسائل دغه واخ نه چې د اسلام منستر غلیدې د اسلام په دین کې هم اولين حکم امدا ده الوسطل ده خو اوس نو چې څه په هیګي الاتون ممکن نوروي او سوال پیدا میشه که امروز که آقای اوریا گفتن که مثلا دستورات های خوبی هم مورات اسلامی داشته وقت مورات اسلامی توانایی این را داره که از جغرافیای افغانستان در این مدت مثلا پاسبانی بکنه در افغانستان داره حاکمیت میکنه و کارهای دیگر هم پروژه های را هم آغاز کرد ما شاهد آغاز کانال قشتیپه بودیم مشاهده بنده دوم کجکی در هلمند بودیم اما اگر امارت اسلامی با توجه به که اکثریت کسانی که در رهبری امارت اسلامی هستند اونا تخصص تخصصشان بحث تخصصشان از علوم دینی و شریعت اسلامی است فکر نمیکنین که اگر جدی تر کار میکرد و حقوق را زنان را به عنوان حقوق اساسیشان آموزش و کار را میدانستن میتونستن به نتیجه برسن د ټولنې ترکیب د هر اړخیز د کپو کلتوري لحاظبي کپ اقتصادي لحاظبي او کپ سیاسي لحاظبي تر څو پريچ په دغو انصرو کې یو هم نیمګړی و غټولنه د پرمختګ پرمختګ سره په ټاکر کې راځین شي کولای علاوه دې نه د هیوات اساسي پرمختګ په د کې د چی اقتصاد ورغوله شي اقتصاد او سیاست ا یو موځه حرکت چې دیوبل نه به غیر غیر ممکن دی نو په ديكي چې اسلامي امارت کچری په بار بار موږ د خبره کړی دا چې هغه سیاسی پستون چې دی ولایاتو دی ولسوال وزیر امیرالمومنین رئیس الوزاره دغه کډه طالبان اسلامي تحریک سره یعنی د اورس سره په لاس کې ور سره وی دا کستون نه نشتا زکاره پالیسی جوړاون کی ورګنونه دي لکه محمد دادی چې تروساپوري په مسلکی خلقو ته هغه سچې ورتاړتیا د تروساپوري شرایط نه د فراهم کړي مسله دا ده چې په وار ورمداويلې دي چې دی هغه څوک چې دي مسلکی دي هغه دي د تیر جمهوریت په جرم باندې باید مجرم ونه ګڼل شي په تیر جمهوریت کې مو قایور یو غوښتن چې عفومي شه ده د مشکل نه ښه بل مسئله ده عفای عمومی چې کله شوې ده هغه بل مسئله ده هغه یو سیاسي نه بلکې یعنی شرعي عفاده البته عفاده د دې پردای چې څوک په جانب مقابل باندې غرض نه لري لیکن دلته اوس خبره ده چې د ملک د جوړونې مسالې ده څنګه موږ د ملک جوړ کوو مو هغه څوک چې په جمهوریت کې دنده درلودله کچيري په با هغه باندې جرمي دوسیاوی کې اختلاس وي غصب وي حكومت ده ده حكومت او غصب ارت چکړی وی درسته د هغه د راتونکو حکومت د حکومت غړې بيد نشي او هغه څوک چې په تیر کې نه وسې تلرل نه پیسې لرله لکهن تخصصي درلودو و سمشته په افغانستان کې هغه نه باید د دولت په جوړولو کې رغند کار وکستل شي بسیار تشکر اقای امیرزاده امارت اسلامي تا اینجای کار میگه که ما افغانستان را گرفتیم و این حمایت مردمی بود و مشروعیت داخلی هم داریم اما دنیا میگه که امارت اسلامی باید مشروعیت شب از مردم بگیرد شما فکر میکنین که در دنیای امروز از کدام راه ها مشروعیت به دست میآید و امارت اسلامی چقدر مجبور است برای امو پیدا کردن مرایی که قابل قبول باشه تلاش بکنه <تصالح> شخصا به باور استم که درې مېس حمله بالا یکدیګي ما کار نه دروست است هر کده ما نمندې ملت هستیم بخاطر دې کې نمندې وو کسي است کې درد ملت بدون هراس او بدون چاپلوسي بضامت امروزې او په سياسونو گذشته او حال برسه نه بدون ترس مم در قسمت کې ا اگر اجازه پاتمه وای دوه قسمت تقسیم وکړم در سياسات داخلي څه کارس کردیم کې نه بودي یک, یک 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 مکتوب مدون کې مو بهو استناد کوو چې چیز وجود نداره در قسمت سياسات خارجي هماره اسلامي تلاش کړا کې بشتر روئ اقتصاد محور باشه ما خود میره هیمایت میکنوم یو کار بسیار نیکس تلاش کردک از ذدوبندهای جنجالهای بینلی خصوصا استخباراتی او منطقی خودا دور نگاه کنه افغانستان نداره ک حالت بی‌طرفی قرار وبته کیرا از اهداف نیکس کدی رو به راسه تلاش شوه تلاش بی کردک نموایش پته من فهم ک در باطن چه م... مسئله است ک سیاست خارجی مستقل باشه اما ای موارد که م بر شما عرز میکنم شما از یک چارچوب حقوقی تعریف شده وجود نداره د همی موارد که م ارز شم از مسئولین وزارت خارجه بپرسین م ا چیزها گفتیم که چیزهای بسیار نیک است و ورنه ما د یک جنجال دگی مفتیدیم همیشه د بحثهای قبلی میگفتیم که خوب اس ارا نیک است و یک چیز تدوین شده د ای مورد وجود نداره م در قسمت سوال شما ببین تنفس به ایمانا نیست که مثلا اینجه ما یک چل ملیون نفر زندگی میکنیم و اگر به ای ترتیب فکر کنیم که مه در گذشته م الهاظ سنی خورد هستم ی ک مهم سفید شده و به کدام ترتیب همی بزرگهای جهاد بزرا کمونست بزرگایی که د ای مملکت جنگه پکه کردن و ما به ای حال هستیم م ما سه ماه از پدر ماندیم و پدرم به شهادت رسیدم م میخواهم که ده ای مملکت دگه جنگ نباشه من هیچوقت سخنگوی جنایتکارهای قبلی و, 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 و در آینده م از کسی نخواد بودم ما افراد را دیدیم که فقط ثبات نداشتن و امد هر کسی ک مد آ... سخنگو همو شدنممومکهو برادر ا حقتان س اما وخت کې تنافسه بس میکنیم ما میګوم چې ما هم فرد هرڅه کې یوک نفر سم کنه سي ویا کس دیګي کې ديګر اندیشهس وخارج از امارت سو فکر میکنه ما خو بای حاکمیت کوم مشکل نداریم اوماده ما امروز امنیت موندرفته موږ ژوندې میکنیم وخت کې مشکل خلق مشي بکی مراجعه میکنه به حکومت اما بس ایست کې به می خلاصه اگر شو خو بس کار ته نزدګندابته ما ممکير را به ثبات نميره د تاریخ 4 5 نفر از شاهای قبلی به دور دو آمدن او هم از طریق نظامی حاکم شدن امیر شهرالي خان امیر دوست ممد خان انی افراد دو نفر دهش با مزرت فاراموشم شد که نا امد دو باهاا ب بار, بار سوم نبوده ما چرا از تاریخ نمیاموزیم ما همیشه میگیم که فلانه جغرافیا سیاسی نداره فلانه در جغرافیا نیست فلان در سیاست فعال نیست، و در در سیاست فعال ما که دمی جستم کسی پروا مرا کجا داره؟ سمکنیسی بح... رئیس حزب حق عدالت است، پرواش کسی داره؟ قانون احزاب کجاست؟ مشارکت سیاسی کجاست؟ توسعه سیاسی کجاست؟ بحث است وقتی که شما مانیس می می موارد مطرح میکنید به خاطر اصلاح است. اگر میخواهیم که دیگه این قطای نظام ها جلوگیری کنیم، اگر به این فکر که ما آمدیم گرفتیم یا کسی دیگه پیدا شد به می زور از ما بگیره، خب بازی بس جداز دیگه ما چرا میشه با با اساس میل توفان گپ میزنیم؟ چرا ما حریف های خود همیشه تلاش کردیم که حذف کنیم طالب ما حذف کردیم طالب با ما را حذف کرد به می ترتیب شما می بعد از میر عبدالرحمن از عبدالرحمن خان شروع حذف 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 تا امروز چرا نمی خواهیم که نظام بسازیم دیگه نظام بر اساس یک تفاهم ساخته میشه ما درد ما می است نیازمند چیزین تفاهم تفاهم است وقتی که ما میگم که برادر ملت کتم است خب بیا بفرما مراجعه کو به ملت درست اه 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 بریم به طرف یک انتخابات ملت ما باور دارم برات رای می را چرا میرا را انتخاب نمیکنی یا رای مکانیزم دیگه که خودت داری ای به این ترتیب نمیشه بین که یک رار را انتخاب کنیم <applause> که رای خوشنط پرهیز باشه رای باشه که دوجا همه دوی خود ببینه ما برتون باید مینان میگم ما به حیث یک قوم ما پشتون است ما پشتو زبان هستیم مموم د ا مملکت ما سه نفر مربوط به یک تبار استیم اگر د ای مملکت همر حق نتم چو هم به معنا تقسیم ن چوکي نیست هدفم چوکي نیست قانون است او بر اساس عدالت ایجاد نشه و ما همر بیگانه تراشی کنیم ای کشور به ثبات نمیرسه و انمی کشمکش وانمی چپه کدن ادامه پیدا میکنهباد د دبلمو ذشت خد فرامونمبم نظرخ ار مخواهم به توسه سیاس و ثبات سیاسی, سیاسی برسیم ما نازمند فتو هستم ما برم ب طرف فتو حومت از عمارت س نمره برم ت انس آمده ر متان م تاریخسازا باشن ه در آنده به نام ن بيشتر اد شون اما به اي ترتب وقت نفهم ه فردا ما سنگر سمكني صب از دام راه از کدام مانزم به اقتدار سیاسی برسه به حقوق سیاسي مدني و حق تظاهرات حق موارد دگه که فلا کلش بسته است و منجمد است ای حال ار شما همر تعریف کنین هی اونار کس که بیرون از کشور ار بهن پس نو شما راه ر را نشان بتن سا ملت ترد رد غوش نمر اما خدا ناخه حالت طور ند سا ه در ذشته ه در حال و ه در آنده وقتونا ساروي هستن ونا دوباره سفيد شون وبالاخر سر حاكميت برسن ا جامع ار مخوام جامعر از ميل فن نجات بتم را فتو و رسدا بي تفاهم قرارداد اجتماع جدد در غیر از این ترتیب ما یکی را توهین خواهد کردم سبا یک کس دیگه میاد مرا توهین میکنه می تو روان است کشور از هیچ کس نمیشه یک روز از ما دیگه روز از کسی دیگه گدوات میشه یعنی این جغرافیا خود بود اما تشکر کشور به شکل زی که از هم از یک طرف مکمل بانه نخواد بود و ما ایمان دارم اگر تا که به تفاهم نرسیم بسیار تشکر آقای اوریا باور آقای امیرزاده می است که اینمی راه ما را به سوی ثبات نمیبرد امارت اسلامی در این مدت در 16 ماه 15 روز یا هم در یک سال 2022 میتونست که به مردم مراجعه بکنه گزینه انتخابات را به کار ببره حقوق اساسی مردم را تعریف بکنه مشکلات زنان را حل بکنه و این همه واکنش هم که مطرح میشه و میتونه تبعاتش بر مردم افغانستان هم باشه پایان پیدا بکنه جناب امانی صاحب یه غختنی دی امه. از اوزغوارن افغانستان پیارست که باید گل و گلزار دا زموږ وخت نه دي دا ممكن نه ده بل امکانات دي څومره امکانات شتون لري د امکانات پر بر بنسټ باندې خلکو ته څومره خدمات وړاندې سوی دي دا ډېر فرق لري بله کوم امکانات چې ټولنه کېستا زه فکر کوم لږ نه زیات خدمات ټولنې ته وړاندې سوی مګر دا ټولنه ډېر خدمات ته ضرورت لري بله اپ دوی معمولا خبرو سیاسي گفتمان باندې ټکی کوي سیاسی گفتمال هم سیاسي ستراتيجي يا تير مذاکرات ته وچول شي مذاکرات بين الافغاني مذاکرات بين الافغاني دوار حکومت چ امریکانو سره مذاکرات پاتور رسیدله اسلامي امارات ل جمهوريت سره پات مذاکرات کړي وي جمهوريت پلاويال تشتون درلوده او نتیجه دي دي كه پات سرنويشت افغانستان ټاکل سلوي ماګر جمهوريت و تخته جمهوریت و پاشلسی او جمهوریت نور شتون نه لري حکومت شتون نه لري دولت شتون نه لري هغه څوک چې په جمهوریت کې وزیر و معين و والی و هغه اوس په صلاح او سازبانونو فرهنګي نهادونو او متضاد مجموع باندې تبديل سوی دي هیڅ یو نه لري جمهوریت خاص تا دی توپ کولې سي او نه جمهوریت نه خبري کولې سي پر دې باندې څښت باندې وسله چاسر مذاکرې کې جمهوریت مو باندې تللی په مردم ببين مردم څه ديګری ايس نیروهای سیاسي څه ديګری ايس ما مې يم سره مردم وخت مو خلک هم اسه خو په یاب وسنو پدی بندسټ باندې یو ستر لوبغاړی دی افغانستان په سیاسي ډګر کې یا لوبغاړی شتون نه لري چې حکومت له غوسره مذاکرې وکړي راز خلکو تا ولست او ولس له حق لري چې په حکومت کې شریک او سيږي په دولت کې شریک او سيږي او کوم مات وظیفه لري صلاحيت لري چې ولس په مختلفو پړاونو کې ځان سره شریکي مثلا د ویجرګ جوړه کې پارلمان جوړه کې اساسي قانون جوړه کې او په صلاحو داسې نور اصلاحات راมายدې څه د خلک مخدوک کلمه باقی ماده کې باید بپرسم یعنې یکه بس گفت و ما نه ملي به متراه آموزگار آموزش او کار زنان است شما میگن که امکانات نبود به حال در امارت اسلامی هر کس انتظار داره که یک شبه همه چیز تغییر بکنه ولی برای گفتمان ملی و برای آموزش و کار بانوان یک سال اگر تلاش بشه گفتمان ملی به تعریف متعدد داره شما تعریفت از گفتمان ملی چی است چی نو گفتمان ملی شما میخواین بین کی ها میخواین؟ شما پرم ابوګا نن گفتم بوان میلی بایلی کیها میهمانو ما میخیوم ماتمن از اخیس همکنه میپرسون بپرس بابرتن جواب همکنه با کی باید گفتمان ملی شوه گفتمان ملی چې کله خبره د دې ترغله ډیر ژوندای تاریخ لري د افغانستان پاره کې چې کله بو داخلي اړوډوډ په خید یا به کوم هوا سره زمونږ ستون دي راتلی یا به مونږ له کرکشی کوله نو مونږ بو یو گفتومان ملی په د مانا چې دی ټولو اکشارو اکنافونو دی ټولو اقوام له استاذ نه ب یوه لوی جرګه جوړې ده چې په هغه لوی جرګه کې بو عامغه څه چی د عامغه وخت وقښتنه وي هغه به د میث پر سر باندې کې خپله په هغه باندې بو ملت باسکوه چې په طرز کې به یو نتیجه واه هالا برای څه باید یو گفتومان ملی شوه ووست د دې پره باید یو ملی گفتومان وشي چې موږ څنګه یو نظام ولرو موږ څنګه یو اساسي قانون ولرو منګ څنګه د دې کور دینن اغه ستونځي چې اغه د دې د بشره حقوقي چې په موږ باندې نړیوال داوال دا دا لري دلته د خزو د تعلیم مسالې د حقوقي مسالې د کار مسالې دا عامدا سي موږ څنګه دین نړیوالو سره خپل اغه اړیکو ته دوباره وګرځو چې ترڅو زموږ په د افغانستان اساسه د ملګرو ملتوبو مؤسسه کې ديمي غړی فاتیشال تکینی <تصف> <تصف> موږ بلاخره د دې ټول نړی سره موږ وصل شو دغه ته ملي گفتم من تعقیشته گفت چې دا شخص بوت سرت شکه. هغه انسه ملي گفتم ما خدي ویلوې جرګي جوړېدل دي چې د قانوني اساسې په کې جوج سي خلک په کې وان ډولري خلکو نظرایت په قانوني اساسې کې منعکس سي. زه وایم چې دا کار باید وسی. خب چطور نشوډه می د یو سالې کې گذشت. هم امکان نه درداشتیم چون ما یو لوی جرګر انځو خوښستیم از ولایات مختلف علما را خواستن یو څه چیز را شبي نه توانېسم. پلا ساولوې جرګي او لوی جرګي ته وارتا غرد او محفلونه باید جوړ شي مګر په سنده شرایط کې یو حکومیت شتلرې چې هغه د افغانستان اسلامي اماراته حکومت ده دی چې به هر ورځ اصلاحات راځي د وب پرخمن سټکیږي هر کس دل چې دلش می خوای نه می خوای باید بپزري نه می وځي را که می خوای ژوندۍ هم وکونئ باشه نه ګنه می کنئم باید ورن یا یو چيز رو باید بپزيره حکومت افغانستان کس کی د افغانستان می خوایا وزور داشته باشه باید حکومت افغانستان بپذیره دغه قوانین ناپیزه بپذیره نظام بپذیره کوم قوانین ناپیزه کوم قوانین مثلا نظام اسلامي را باید بپذیره تعریف نشده میګه چیزی به عنوان مدون وجود نکړي امير با هم بحث کړي قانوني اساسي باید ساختا شوه لوی جرګه باید ساختا شوه اونجا باید قانوني اساسي ساختا مګر تشکر 30 سانيې وخت درمېږم نظام اسلامي و حکومت افغانستان دولت افغانستان در شرایط قانوني بي بديل هست بسیار تشکر همه کسایی که خود نیروهای سیاسی میگه نیروهای مدنی میگه نیروهای فرهنگی میگه شخصیت های تاثیرگذار میگه میتونه به نحوی از آنها در حکومت در امارت اسلامی حضور بسیار تشکر ممنونتون آقای سمکنه 20 ثانیه وقت داریم به بدیل از امارت اسلامی و باید پذیرفت همه یک جنو وضعیت را نه وضعیت چیز دیگری است کولیا <applause> ته <بيه> نظام وضعیت چیز دیګری است نظام چیز دیګری است وضعیت کومن در افغانستان حکومتی یې نه میپذیرم او بخاطر تغیر وضعیت بخاطر بهبودی ژوند مردم افغانستان پارټنۍ جمله ماز او قیس امکانی بښنه خو بس چون چې چو وخت کم دی هله داد چی دا وسانای کوم امنیت چي دی دا دایمیکو یعنی اساسی خطوت ته را وړو چې تر څو موږ کولی شو افغانان په خپل منځ کې یو سولې تفهوم ته ورسيګو دا به تر ټولو ښه اس حزوره هرڅه میهمان گرامی اقای ماینګل سمکنی رئیس حزب حق او عدالت اقای فضل الرحمن اوریا او ګوهه مسایل سیاسی او اقای سنګر امیرزاده رئیس ګروپ تماس برای سول از حضرتان در بس و از شما بیننده ها کې بیننده این وشه برنامه بودین وخت ستان بخیر